सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्वाद वल क़ुरआनि ज़िक्रि बलिल्लज़ीन कफ़रू फ़ी इज़्ज़ा बलिल्लज़ीन कफ़रू फ़ी इज़्ज़तिन व शिक़ाक़। कम अहलकना मिन क़ब्लिहिम मिन क़र्निन फ़नादौ वला तहीन मनास। दीना मख़की सूरत सूरह स्वाफ़ात दा ख़त्म शो। अल्लाह ताला दी सूरह स्वाफ़ात सरद नूर सूरतुनु शर्फ़ क़बूलियत तौर सयो दमंस्तासो द हाज़िरीनु गायबीनु नारीनो ज़नानो ज़वानानो बुढ़ागानो द उम्मत मुस्लिमा द निजात ज़रियो गर्दई। द तरोस पूरी वदीर सूरतुनु बानी तर्जमा व तफसीर उशो। तरतीबवार नंबर दे दी सूरत 38 अतदीरशम नंबर दे आयातुन पकी अतियादी रुकोगानी पकी पिंजदी। द अल्फाज़ो तादाद दे पकी 731 व सवा योदीर्श अल्फाज दी पकी। लफ्ज़ घटियो हरफ वोड़ू के नो दो हुरूफ तादाद दे 3660 द्रे ज़रा शपक सवा शपीत हुरूफ ती पकी। अल्लाह ताला दे दा खपल दरबार की कबूल व मंजूर की नो द नेको यौ ढेर लुय ज़ख़ीरा बई। प क़यामत की मंगा तासो सर अल्लाह ताला दे नसीब की यो यो हरफ बानी औ 10 की द मुज़ नफस औ द कोर न पदीनियत कदम रागस्तल द टूल आदाबो की राजी। अद्दीन कुल्लुहु अदब दिन सरासर अदब दे। अद्दीन अन्नसीहा व सरासर खैर ख्वाहिदा दे के द बदख्वाहे पहलूशते ना उम्दक का वजह दा चे बाइबल
دا د یهود او د نصاراو مذهبي کتاب دی غیم دالولای لکه څنګه چې مون قران ته ناسیو او تاسو چار چا پیر ناسی او قران مجید مو کولاو کړه ری دک حال دا غیوم یا غیوم محنت کوي د زمونږ استاد سے حضرت مفتی سے وی د انګلند دوره باندې چې کله زه تلو نو د مختلفو ملکونو 4.5 سکولونه ما وکتل په هغه سکولونو کې د بایبل تعلیم چې هغې نه به درس کو وی یو دی ته مونږ لړو وی د هغې هغه لوی راهب پادري هغه رز باندې چوټای باندې نو وی مونږ درخواست وکړو چې مونږ به راته قرآن بیان کو تاسو لږ دا بایبل ووایئ وی چې کم احترام او ادب مسلمانان د خدای د کتاب کوي د بایبل هغه نه کوي ځکه هغه په خپل د دې خبرې قایل دي چې په دې کې ډېرې تبدیلۍ راغلي دي دا د پادریانو وینا ده چې 3,000 نه سوا تحریفات او بدلون پکې شوی دی دا د قرآن یو ډیر لوی عظمت ته چې دی کې د زور او د زیر برابر تحریف نه دی شوی ان به سوکو کی نو هغه یو زنانه راوغوښته چې زه تاسو چاهت لرئ راهبه د بایبل عالمه وه وی الماری کولاو کړه یو فایل یې راواغسته دا بایبلو او داسې راخلاص کړه بایبل لکه څنګه چې سړی عام د انګریزۍ کتاب هم داسې څوک نه راخلاصوي وی ما ملګرو ته وی دا دی نه چې خدای پاک دا نعمت اغستی دی نو د دې بنیادي وجه بې ادبي ده که مسلمانان د قرآن ادب پرېږدي نو خدای تبارک و تعالی دې نه کې خود دې نعمت عظما نه به انسان محروم شي عمدک وجه ده د قرآن عظمت ته مسلمان هر نارینه او د هر زنانه په زړه کې دی چې بل طرف ته یو کاغذي پایې کې هر څه دکاندار پکې سودا هم ورکوي او د قرآن مجید وړوکی کاغذ چې پای باندې یو حرف لیکل شوی خلک یې څومره تعظیم کوي دا تعظیم به د خدای د قربت نزدېکت ذریعه ګرځي ادب د نجات ذریعه ګرځي نو مسلمانانو له پکار دي چې د دې دا تعلیم دا ځان باندې لازم او ضروری کی کچری د دې تعلیم نه انسان محروم شنو دی به د خیر نه محروم شي اجه کله یو انسان د خیر نه محروم شو نو دی به د بل لاس کې شي اجه کله انسان د بل لاس کې شي نو دی ترقی نشي کولی انسان به ترقی لکه چې دی د بل لاس کې ني او کنه د بل نقشه جوړي ابل ولا ارس برابرای نو داسې قوم ترقی نشي کولی نو قرآن مجید په انسانانو کې سب بنیادی صفات پیدا کوي هغه بغیر د قرآن نه نه راځي نو الله تبارک و تعالی دی داودی سورتونه دا په خپل دربار کې قبول او منظور کې نو دی چوټي بریکټ کې دا 38 دا ترتیبوار نمبر دی او دارنګي د نزول نمبر یو 38 دی لہذا دا د مکی دور کې
د نبوت په څلورم کال باندې نازل شوی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم تر او د حضرت علی رضی الله عنه پلار ابو طالب د مرض الوفات کېو. مرض الوفات دی ته ویل کېږي چې انسان داسې بیمار شي چې په ځان باندې ښکاله راشي چې زه ښه کېږم نه، دا مریض ته اندازه لګي. خدای تبارک و تعالی دې زمونږ ایمان نه خطا کوي. نور بیماری به هم راځي، صحت به هم ملاویږي. الله تعالی دې تر مرګ پورې زمونږ انابت او رجوع نصیب کړي. نو ابو طالب سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ناستو، مختلف طریقې سره په خواري او مهنت کو. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو نه لوی ملاتړ د ابو طالب سیبو، او په کافرانو مشرکانو کې به کم عذاب د په دی وجه چې د خدای د پیغمبر ملاتړی کړی و. کني د سرداران مکی نه بچ کېدل دا د خدای په فضل باندې. نو پیغمبر علیہ السلام دغه ټیم کې ابو طالب هغه سره ناستو دی کې ابو جهل او سرداران مکه رالل. پیغمبر علیہ السلام ناست ابو طالب توئی دا سرداران مکہ و ابو جہل بالخصوص چې دا روارپو کده زمون دی خدایانو پس ګوتی وئی. اما سمعنا بهذا فی الملت الاخره، دا یو مذهب کې هم نشته را دی چې کومه خبرې کوي وی دې پوکا. ابو طالب رسول الله صلی الله علیه وسلم توئی دا ترمذی دا روایت راغستره، مستدرک حاکم دا یو کتاب دی غیم دا روایت راغستره. وی ابن اخی ما تريد من قوم، وی تر قوم نسغواړي وروارو. نو جنابی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل یا امی یتر اريد زدا غواړم د دې قوم نه تدینو به العرب وتؤدي اريد كلمه. وې زه خو نور څه نه غواړم، خو زه دا غواړم زه هم چې دی په دې خوله باندې یو کلمه ووایي، اريد كلمه. او تر دوره ښکلې کلمه ده تدینو به العرب، عرب به تابع شي. نو کدا چا ووینو او عرب خو سکه وتؤدي الیهم العجم الجزیه، عجم به جزیه او ټیکس ته غاړه کیدي. دا داسې کلمه ده. ابو طالب وتوی او دی خلق وتوی دا څه کلمه چې مونږ ته یاد نه ده او دوره لویه کلمه ده. نو پیغمبر علیہ السلام وی دی په جمع ویقولو لا اله الا الله. بس چې دی وی داسې وبرړېدل لکه دا سپي چې برړېږي او غرار کوي، او یو دوه کلمې وویلې خلکو. یو کلمه یې دا ویلې وه ما الہ واحد ما سمعنا بهذا فی الملت الاخره. ویو خدای مونږ ته نه دی لیدلی، خو یو خدای رسدي. الہ واحد ما سمعنا بهذا فی الملت الاخره. یو خدای به سکول شي ګڼ خدایان. ابیوی ان هذا الا اختلاق. دا ته چې کوم خبره کې د لا اله الا الله دا سوچه دروغ دي. اختلاق د ځان نه جوړ کړی شو دروغ ته ویل کېږي.
بار صورت دا صورت نازل شو اپدی کی بنیادی دو خبری دیو توحید دا اللہ وحدانیت دویم نمبر رسالت دریم نمبر صداقت قرآن لہذا چکل انسان قرآن حق و سچ نگڑی نو فیدہ بات نساخلی قرآن را رسید پیغمبر پا ذریعی سرا او قرآن خکل عقیدہ بیانی او سلورم نمبر قیامت زمنگا استاسو دا عقیدہ دا چی منگا تاسو با دی دنیا کی طول عمر نیو سو وقت پوری بیو لہذا دا سلور مضامین ذکر کئی او دا انبیاء واقعات ذکر کئی چی او حضرت داود علیہ السلام نے دکرنگی او دو نور پیغمبران دی حضرت سلیمان علیہ السلام داغ کی سا ذکر کئی وَاذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب دا ایوب دا دو بادشاہانو داود علیہ السلام بادشاہو فیصلہ کی خطا شو اجتہادی غلطی کلا کلا سڑی نکی گیا دا گنانی سلیمان علیہ السلام ہم بادشاہو کلا کلا سڑی نبی صبری ہوشی ایوب علیہ السلام پیغمبر و مالدار و دولت والا اللہ دیر ورکڑو دا انبیاء کرام علیہ السلام تا دا واقعات دی دا پارا ذکر کی کہ یو سڑے بادشاہ دے خدا با توحید با نپریگ دی کہ یو سڑے پکیر دے ملنگ دے خیر غواری دا خدای وحدانیت با نپریگ دی کہ نبی دے او کہ ولی دے کہ مالدار دے او کہ غریب دے نو دا سورہ سواد کی دا مضامین ذکر کئی دا نور و انبیاء و تذکریون دی و بالخصوص دا دری پر لپسی یوم الپسی دی او ناشنا حالات بیانی گی دی صورت تا سورہ سواد پا دی وجوے لکی چی دے کی سواد لاغلے دی دا دیو حرف تا وجنا دی غن صورت تا سورہ سواد ویلے کی او دا سواد دا سمدیت تی سمدیت دی تا ویلے کی چی دی انسان دا عقیدہ جوڑشی چی اللہ ہس وقت کی ہیچ چاہتا ہس کلہم ہس دا پارا محتاج ندے دی طرح سمدیت عقیدہ وینو شیخ سادیو کتاب لکل دے بوستان یوی گولستان لکل دے یوی بوستان لکل دے نو اگئی کی وی دل اندر سمد باید چیزڑکی دغا نظریہ و عقیدہ کلکا اتڑا دا سمد دا بنیادی شے دے چی دا ہر نارینا و زنانہ دا عقیدہ و تصور جوڑشی چی اللہ محتاج نہ دے ہس وقت کی ہیچ چاہتا ہس کلو اب پاتش دا اللہ نا ما سوا نو دا ٹول محتاج دی انبیاء محتاج دی فرشتے محتاج دی جنات محتاج دی عالمان محتاج دی بادشاہان محتاج دی انپڑھ محتاج دی تعلیم یافتہ محتاج دی یو دا اللہ تبارک و تعالی ذات تے چی دبانی احتیاج نرا دی نور دا دنیا ہر مخلوق محتاج دے خود چا محتاجی دیر دا او دا چا محتاجی کم دا نو دی سوات کی دغا نظریه و دغا عقیدی تا ارونو دا بنیادی شے دے
پیغمبر علیہ السلام لس کالا کی دا نظریه جوړه کړې وه، لس کالا، بیا دیار لس کالا د نورو اعمالو باندې 30 کاله ژوند دې کې ډېر لوی کار کړی دی. نو لس کاله دا نظریه جوړول او دا عقیده تاسو یقین وکئ دا ډېر ګران کار دی چې هر طرف ته کفر او شرک او مخالفتونه او یو سړی را پاسي د عربو د عجمو پوره نظریه بدلی دا ډېر لوی محنت و. الله تعالی جنابی رسول پاک علیہ السلام نه دا کار واغستو. بیا صحابونا نو سواد دادی سومدیت تا اشاره دا والقرآن ذی ذکر قسم خرم اللہ وی پا قرآن چی دا نصیحت خاون دی، ذی ذکر دا نصیحت او دا خیر خواهی خاون دی. قرآن دا چا بدخواهی نغواری بلکہ خیر خواه دی دا قرآن. او دا قسم نپس وی بل الذین کفروا فی عزت، بلکہ کافران پا تکبر کی دی عزت. یو عزت عزیز ضرور تم ویلے کی عزت عزت پا معنی بانے ہم دے دی دے کہ اکڑ او تکبر دے. کافران اکڑ او تکبر کی دی دا دا دی باطنی خاصلت دے. دمر لوی عجب کے چی سمر کافر دے دا دی دا تصوری چی سہر با مسلمان ختمی او کفر با عامی دا دا ہر کافر. اول نظریہ دا دا یہود ہوئی. دویم نمبر نسوارا، دریم نمبر دا ہندوستان ہندوان. دا متعصب دی سخت، لہذا دے چی د شپې وده کیږي نو دا نظریه چې سهار به اسلام مکمل تختی. دکه وجه ده د یهودو 80% پیسہ دا په مذهب باندې غي لګي. 100 روپے ډوډۍ لا او کپڑے له استعمالي، 80% پیسہ غي مذهب د پاره استعمالي. دکه وجه د یهود کټر مذهب پرستی. انسوارا مذہب بیزار خلق تے مذہب بانے کار نشتے. او ہندوستان دے ہندوانو دے ہندوستان ہندوان دا متعصب زدیان دی، ادا دری والا ملگری دی دا مسلمانانو ختمولو تا. او مسلمانان خو غفلت کی ټولش په نیټ او موبایل کې اپا دی سیزونو کی تیری گی. پار دائی کی وطا دکا سیز لگی دلے دے رونو دا منگ بانی مین ندی. مسلمان نسل کمزورے کول غواڑی ہو چکل نسل کمزورے چو نو بیاد دی والا آسانی. نو اللہ فرمائل والقرآن ذی ذکر. اپا دی اقوام کافرہ بانی دا قرآن دمرا ناکارا لگی لکا دا ٹوپک گولائی. تاسو یقینو کئی اگئی وہی چی دا مسلمان نمخی ندا ختم شو بس دا ہر سبوشی خوچی دا چی ختم شو. ذکر دا بنیاد خکارا کڑے دے دا کافر. والقرآن دے ذکر قسم خوری اللہ تعالی پا ہاگا قرآن بانی چی دا نصیحت و دا ذکر کتاب دے. بل الذین کفروا بلکہ کافران فی عزت ردش پیتی رئی پا تکبر کی و شقاق او پا مخالفت کی. دا عزت تعلق دا باطن سر دے، دا شقاق تعلق دا ظاہر سر دے. ظاہر کی مخالفت دک کا وجہ دا چکل جنگ بدر کی ابو جہل مردار شو او صحابہ اکرام سرد نور سرداران قولی بی بدر پا کمبر بانی چی سڑے ادری گی او دی کت از مکہ کی کم کوئیں دے دیتے ور اغردو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی طرف تے اڑی رائی دا ای بانی او مسجد جوڑ دے دغا دے کہ سفر دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
په سجده باندې پریوته وي د دې امت فرعون تبا شوی دا خطرناکو دا ابو جهل د دې امت فرعون او په امت کې به تر قیامت تر سبا پورې فرعون را دي دا ختمي کی نه تر قیامت تر سبا پورې به فرعون را دي هر وخت کې خپل فرعونی او په مسلمانانو باندې لازم او ضروری ده چې د فرعون مقابله وکړي لکه دی وخت کې لوی فرعون یهود دي دا غټ فرعون دي نسوارا دي هندوان دي او مسلمانانو ته خپ جمع دي او منصوبه ساز دي الله تعالی دې جمله مسلمانان د دې منصوبونه بچ کی کافرو مې سنشي کوله خو چې مسلمانان یو بل نه وي کدی کې اتفاق راغی او یو بل والو نه بچول نو ټول نظام به اتحاد متحد شي الله تعالی دې مونږه تاسو ټولو کې اتحاد اتفاق پیدا کی نو وی فرمایل سواد د دې حرف په معنا باندې الله خپويږي الله وی قسم خرم په قران باندې ذکر چې د نصیحت خاوندې د خیر خوای خبرې کوي بل الذین بلکې کافرانو د شپې ردی تیری په تکبر کې وشقاق او په مخالفت مسلمانانو پیغمبر او قران کې یو تنوي بدل کې د مسلمانانو څومره حکمرانان چې خدای دا بیدار کې دا خوبي ویخ کې مسلمانانو له اتفاق اتحاد نصیب کې خدای د فرقه واریت ډله باندې او د تفرق نه خدای د موږ د ټولو حفاظت وکړي خدای کافرانو د ټول مسلمانان یو موټی کې خدای د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکړي د مسلمانانو حفاظت وکړي خدای د دې زنانو حیا او د پردې محافظ او ناصر شي خدای زمونږ حفاظت وکړي د آینده نسلونو حفاظت وکړي خدای څومره مریضان دي ټول له شفای کامله عاجله ورکړي څومره قرضدار دي قرضو بوجونه په آسان کې ادایګي توفیق ورکړي څومره به اولاد دي خدای نیک صالح اولاد ورکړي څومره به روزګار دي خدای ټول له حلال روزګار مواقع نصیب کړي د کوم ورونو روزګاری خدای چلیږي نه کاروبارونه خدای ته د چلیدو اسباب پیدا کړي خدای د هر قسمه پریشانای مشکل نه خدای زموږ د ټولو حفاظت وکړي باران د پارسوالو کوي چې خدای پاک د خیر او د رحمت په قدر د حاجت دوبو باران په مونږ باندې وکړي بندي دروازې کولاو کی وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو